ګرانو کتونکو، ژوبله راغلې یو، سیلیزې له راغلې یو، ګردو پښتنو وخوړه ما نه ده خوړلې. سیلیزه دی سما اوس لکه تواب هر څوک به کوي. نو د نن د موږ هم ورالو، دا دې څنګه ښایسته اوبه یې دي که نه؟ ها د یو مېلمه بل رالی. نن نو شاوخوا مېلمانه تللي دي. وعلیکم السلام، ستړی مسې خدای ما ده نه خواري تر خواري مرګ بیا دی. اوس یې کیسه خلاصه سي وینې. زموږ کمباله کوچنۍ ده، زموږ زړونه ډېر پراخ دي. پر دغه کمباله 2500 کسان کښېنوئ. څنګه؟ روغبړونه ده کې خلاص دي. دا د پښتنو د کلچر شان دي، هېڅ مسله نه ده. دا د ژوبیانو به ډېر کمنټونه راکوي. ته ویلې ژوبله نه راځې، ستی تر مینه جار سو. دا یې نن ده رالو، بس نن هم چاله نه یې راغلي، ته یې له رالو. یوه چا ټلیفون نه دی راکړی، نه د چا واده دی، نه د چا زوی پیدا سوی دی، نه یې د چا غسنت کړی دی. هېڅ پریشانۍ نهست. ما کله کله پر داسنوتو هم خلک بیایي، مطلب زموږ یو زوی دی، اوس یې اسنت کوو. وروره، دا ګرد زموږ د وطن خلک دي، دا نفرت خلکو کې راچولی دي. دا ګرد ژوبیان دي وروره، د یوه وطن خلک دي، د کاکړو، د ناصرو، د مندوخیلو، د شیرانی و، د ریپالو، د بابړو، د پلانا. هېڅ فرق نهشته وروره. مطلب ته اوس تی خو ځوانان یاستی، هغه خو دا زړې بویجینې خبرې وې. مطلب زاړه دماغونه جدید دماغونه نه وو، اوس موږ تی جدید خلک یو. مطلب دلته سونې نه پراتی، مطلب که د مندوخیل په ګلۍ کې کاکړ سړی ګرځې، د یال ځکې سي څه کار ده دسې ګرځې که نه؟ بیا کال نه سي وکړي کاکړ کې لکه ایسې درغلی وم، نو چشله به درتلامه وینې. والا دا کیسه دونې نه والا ده. هغه د ناصر کیسه صحیح ده. د ناصر چرګه وه، پر کاکړ یې خرڅه کړې وه. بل ورور یې پښیمانه سو، ویل موږ زموږ چرګه د کاکړو په چرګانو نه ده. پر چرګه ملیا د بل چا شی نه ربلږې وینې. والا کنه دا ژوب دی ګور، دا سیلیزې له خلک راځي. هغه اول کال سل پیکنیکه وو، دویم کال 200 وو، دریم کال 400 وو، اوس به تر زره رسېدلی. له وزیرستانه یې واخې تر چمنه، د کندهار خلک راځي دلته پیکنیکان کوي. دا اوس له تی سره کار لري. اوس دې خدای وکړي سي، مطلب ژوبیان دوی ته دونې قدر ورکړي سي. هلته دوی را روان کال 2000 پیکنیکه نور تیار کړي. اوس که ته مطلب له پیکنیکیانو سره مطلب سپکتوب کوې، لکه اوس چې 2-3 تیر شو که نه، نو هغه خلک بیا غلط میسج وړي سي. یاره ژوبیان ښه خلک نه وو، له میلمنو سره یې مطلب ښه چلن نه وي. دا ستی کې تاوان. دا چې مونږ د زیارت والا کول، د سنجا بد نه یې په شل روپۍ درکول، اوس خالي یو قید اعظم ورپاتې شو. بار موږ رالو، د سبزي والا په 400 روپۍ خټکی راکړي. بیا هم د 400 خټکی په 800 راکړي. دا بل کال چې موږ راتلو، دوی بیا تربو غورځولی مړ. شا ای خپل تصویر د پر موبایل لګولی دی. دی دی ستا څه دی؟ ښه، ماشاءالله. دا ژوبیان په یاري کې ډېر ټینګان دي. خپل یاران ډېر ښه سره ساتی. ټیک دی، یو د بل عزت احترام ښایسته مینه. پښتانه ګسدي د مینې خلک. ایله دغه ورور خلکو جذباتیان کو، توپکان یې په لاس ور قاتلان یې کړ. پخوا به دا کمرې امۍ کېدې، ښځې و نر به اتڼ کاوی. بس بیا نو دا د زیاولک بعد بیا دا کیسه سره ورانه شوه. یوه ورځ کمر امۍ، کمر امۍ بیا د ښځو و د نر اتڼ دی، برګی اتڼ هم ورته وایي که نه. نو دغه شروع دی، ملایان له مدرسې ورلو، لرګیان یې ورته کش کړل. وروره اتڼ مات شوی، خلک باغوله زله واوښته. ملا ویل شرم نه لري، کوپر مې شروع کړی دی، ول میکس اتڼ مې شروع کړی. ا د کلي مصر ورته ویل، ول مولي صاحب سم اتڼ وی، ول کوپر اوس شروع سوی سي باغوله هم زله واوښته.